په یو ښکلي پسې زړه خورم ځان له ټوله شپه مازغه خورم زه د هر چا ځای ته نه ځم زه په هر تالي کې نه خورم چې روزګار زما نه اخلي نو سرکاره زه ورسره انتظار دې داسې مات کړم چې په اوښکو کې باڼه خورم لکه موم دې غم خراب کړم لکه ځان اوبه اوبه خورم دا اعظم د ژوند مرامه تصور د ژوندانه چې د اشنا د در ملنګ شي سړی په تهمتونو باندې رنګ شي سړی هغه یاري به څنګه خوند نه راوړي چې یار شي شمع او پتنګ شي سړی شین سترګو نور ورونه مه وروئ ګورئ چې تنګ شي نو په جنګ شي سړی مینه کول رقیبه ټوکې نه دي دې کې د وینو د غورځنګ شي سړی مینه کول رقیبه ټوکې نه دي دې کې د وینو د غورځنګ شي سړی د هغو نسل به څه وده وکړي چې د اپیمو او د بنګ شي سړی اعظمه غم د الوت هم پکار ګورې په یو ځای باندې زنګ شي سړی نو اعظم خانه زه به درته دغه شعرونه ووایم چې چا یو د ورځې تېر باسلي او چا په شپه راکړې موږ له بلا خلکو د ژوند په لار دوکه راکړې او اوس پکې غل او ساعت په توره شپه کې هم پیژنو وخت او حالاتو راله داسې تجربه راکړې او موږ له د زړه او ذهن دواړو بربادۍ دپاره چا راله بنګ راکړي چا راله بنګ سکوله راکړي چا شیشه راکړې او دغه بل غزل به تا ته ووایم د حالاتو نه ډېر ستړی چې تش د خولې په پالسګرو پسې مزه د لباس په دې ملګرو پسې مزه څه ناسې د کردار امتحان اخله او تش د رنګ په خیوهګرو پسې مزه چې ستا په وړاندې غټې غټې وایي اسم نه دي په دې نورو پسې مزه چې د ننګه ډک یو ملګری ډېر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه او صرف لاس مې په سر کېده ونو ستایم د بنګال په جادوګرو پسې مزه او د یو بل نه راله زړونه توروي خو د دې خلکو په خبرو پسې مزه او دا غریب د خپل جنون سره لګیایي د اوتر په دې سندرو پسې مزه ما د حالاتو په لمبو کې زندگی کړې ده لکه مشال مې په تیارو کې رڼایي کړې ده ستا د جمال کمال خالقه د چاپټ خو نه دی لمر او سپوږمۍ ستا د ښایست ترجمان اوس نه په مړو کې یم حساب نه په ژوندو کې حساب چا ستمګر را سره داسې فنکاري کړې اوس نه په مړو کې یم حساب نه په ژوندو کې حساب چا ستمګر را سره داسې فنکاري کړې ده جانانه ستا د مخ سرخي د ګل سرخي یوه ده په دې غرض مې د ګلونو مال یاري کړې ده او زه یو شاعر یم که هیڅ نه لرم خو مینه لرم د محبت د درد په ژبه مې خاني کړې ده اعظمه نن مې د وطن غرونو ته ډېر وژړل چا یې په شنه جامه کې توره غنسازي نو زه به درته په دې په بدل کې اعظم خانه دغه ووایم چې داسې بخا او وفادار نه مومي بل به زما په شانتي یار نه مومي د جوړولو به د ډېر خلک وي خو د خپل غم به څو غمخوار نه مومي یاره چې ما د څنګه خیال ساتلو داسې به بل څوک تابعدار نه مومي او زړونه به ډېر تا ازار کړي وي خو د دې ازاره به بازار نه مومي او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي او ټیک ته چې زه به هم اوتر یم خو ته به هم ګورې قرار نه مومي ما د نفرت په ځمکه تل د مینې کر کړی دی په خپل پرهر زړګي کې مې پرهر کړی دی دا چې نن جاړو په تقدیر د خپل ضمیر د لاس آدامو په ړوند غوندې رهبر باندې باور کړی دی چېرته چې ذکر د پیرس او د لندن شوی دی موږ پکې ذکر د خپل ګل پېښور کړی دی هغه چې ډېرو کې یو تن له چېرته خوب کې راځي هغه دیدار ګوره چې کم یو بختور کړی دی او دا چې پیری شو او قلار پکې د ښکلو نه شوم دا مې د مړ زړه د احساس ځوانه کې سر کړی هغه اعظم چې له ګودره سترګې نه وباسي ستا لیونو سترګو پې څه داسې منتر نو بس زه به درته دغه څو شعرونه اعظم خان ووایم چې تنې تنها د ژوند په لاره ښه یم د بې وفا یار نه بې یاره ښه یم هغه شراب چې ما د خود اوښکي داسې خمار نه بې خماره ښه یم او ستا نه جدا د زړه سکون نه غواړم ذرې ذرې او بې قراره ښه یم ستا د بېلتون د سرو لمبو په منځ کې سوې بې اور او بې انګاره ښه یم او دغه خبره مې ضمیر نه مني چې زه به هم د چا دپاره ښه یم